پرنس اخته شیټک دواره سړی وغورځوي پرنس اخته شیټک دواره سړی وغورځوي دا محبت خو سم د کاره سړی وغورځوي پرنس اخته شي ټک دواره سړی وغورځوي دا محبت خو سم د کاره سړی وغورځوي دا چې نن تا سره سبا د بل پسنګ کې پروت وي دا چې نن تا سره سبا د بل پسنګ کې پروت وي نو داسې ښکلي د بېسیاره سړی وغورځوي مننه دا چې نن تا سره سبا د بل پسنګ کې پروت وي نو داسې ښکلي د بېسیاره سړی وغورځوي او چې پکې ځان د حقیقت په سترګو نشي لیدی چې پکې ځان د حقیقت په سترګو نشي لیدی بیا د لاسو نه هنداره سړی وغورځوي او که څوک په جار د محبت اظهار کولی نشي که څوک په جار د محبت اظهار کولی نشي نو یو ګلاب خو دې په لاره سړی وغورځوي مننه که څوک په جار د محبت اظهار کولی نشي نو یو ګلاب خو دې په لاره سړی وغورځوي او دا شعر د مولانا صاحب ته ډالۍ وي چې شراب ستایي ردې بدې په مولا پسې وې چې شراب ستایي ردې بدې په مولا پسې وې داسې شعرونه د مایاره سړی وغورځوي مننه جی چې شراب ستایي ردې بدې په مولا پسې وې داسې شعرونه د مایاره سړی وغورځوي څه شعرونه نور دي چې خلق دې وطن کې اوس دې حال ته تیار شوی دی خلق دې وطن کې اوس دې حال ته تیار شوی دی یو بل سره نښتي دي جنجال ته تیار شوی دی دا چې په مولا پسې لګیا دي مسخري کوي دا چې په مولا پسې لګیا دي مسخري کوي دا خلق قسم دی چې دجال ته تیار شوی دی هلته په کرسۍ د واکدارانو میله جوړه ده بخښنه غواړم هلته په کرسۍ د واکدارانو میله جوړه ده دلته کې غریب د ډوډۍ سوال ته تیار شوی دی خدایه داسې نه غواړم یوې ابې راوړي یو خدایه داسې نه غواړم یوې ابې راوړي یو ورور راته د کور منځ کې دیوال ته تیار شوی دی مهرباني جي